بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم ښه راغلاست. هیله لرم چې ټول به روغ جوړ او د څه جامې به په تن وي. په تېر کلاس کې موږ تاسو په پایتان فنکشنز باندې خبرې وکړې. دې کلاس کې به موږ هم د پایتان فنکشن باندې نور اضافه خبرې وکړو. لومړی راځو ټایپ اف فنکشنز. لومړی موږ تاسو راځو د هغه جنرالي ټایپ اف فنکشنز باندې چې په عمومي کې موږ تاسو فنکشنونه په دوه ډول دي. یو بیلټ ان فنکشنز دي، بل یوزر ډیفاینډ فنکشن. بیلټ ان فنکشنونه هغو فنکشنونو ته ویل کېږي چې هغه مخکې د پروګرام لخوا یا د یو پروګرامینګ لنګویج لخوا ډیزاین شوي وي، چې د هغه ځینې موږ تاسو راخیستل که وګورو دلته پرنټ فنکشن چې دا مخکې پایتان کې ډیزاین ده او ډیفاین شوې ده. پرنټ ټو د سټنډرډ آوټپوټ ډیوایس چې دا خپل هغه معیاري آوټپوټ پرنټ کوي په هر ډیوایس کې که موږ تاسو یې کاروو. انپوټ فنکشن د له یوزر څخه انپوټ غواړي، یعنی آسک یوزر فار انپوټ، یعنی له یوزر څخه ډیټا غواړي چې دا په پایتان کې بیلټ ان فنکشن. سیټ ریټرن ا نیو سیټ، یو نوی سیټ موږ ته ریټرن کوي یا په لاس راکوي چې دا هم بیلټ ان فنکشن ده. انټیجر هم یو بیلټ ان فنکشن ده چې دا موږ تاسو ویلیو انټیجر نمبرز ته اړوي. که چې موږ تاسو دا انټیجرز ته یو ویلیو پاس کوو هغه انټیجرز نمبر ته اړوي. همداسې موږ تاسو که وګورو نور هم ډېر بیلټ ان فنکشنونه شته لکه پلیټ فنکشن، همداسې اپر کیس، لوور کیس، اپر لوور، دغه فنکشنونه موږ تاسو لرو. نو دا و د بیلټ ان فنکشنز چې دغه څلور ټایپه ما دلته ذکر کړي چې پر دې به موږ کار وکړو. لومړی زه غواړم پرنټ فنکشن موږ ته یو سټنډرډ آوټپوټ په لاس راکوي. که چېرې زه دا رن کړم که وګورو هیلو ورلډ، دا د پرنټ فنکشن کار شو. بل انپوټ فنکشن غواړم تاسو یو نیم انپوټ کړو، زه وایم نیم انپوټ فنکشن. څه کار کوي؟ دا له یوزر څخه ډیټا غواړي. انټر یور نیم. که چېرې زه راسم او پرنټ نیم، که چېرې زه دا پروګرام رن کړم که وګورو انټر یور نیم، دلته نیم غواړي زما څخه. که وګورو رحمت الله دانش چې دا و د انپوټ فنکشن کار. بل سیټ موږ تاسو غواړو چې یو نوی سیټ ریټرن کړو یا یو بل دغه جوړ کړو. نو موږ تاسو راځو لومړی زه یو لیست، دا د یو عددو لیست دی. فنکشن دغه کار کوي چې موږ ته یو نوی سیټ په لاس راکوي. نو راځو موږ تاسو دغه لیست و سیټ فنکشن ته انتقالوو. سیټ چېرې زه دا پروګرام اوس رن کړم که وګورو دا یو سیټ موږ ته په لاس راکوي. دا اصلا دا یو لیست و چې موږ تاسو رن کوي د سیټ فنکشن څخه استفاده وکړه، بیلټ ان فنکشن څخه. نو موږ تاسو ته دا یو سیټ په لاس راکوي. هغه وروسته اینډ فنکشن دا کار کوي چې موږ تاسو والیو انټیجر ته تغیر کوي. زه راځم دلته یو والیو زه ډیکلیر کړم، نم یو والیو سو دې ته پاسوم. که چېرې موږ تاسو وګورو دولس، دا اصلا یو سټرینګ دی چې په دې هم کې ذخیره شوی دی. زه غواړم چې دغه پرنټ کړم، پرنټ نم. او که له هغه وروسته زه د اینډ فنکشن استفاده کړم نو دوی دواړو آوټپوټ په دغه کې پلیټ اینډ نم. چېرې زه دا پروګرام اوس رن کړم که وګورم 12 او 12، ځکه د اینډ فنکشن دغه کار کوي چې موږ ستاسو لپاره دغه یو انټیجر راځي. که دلته زه دغه ټایپ پرنټ کړم، ټایپ اف نم، چېرې زه دا پروګرام رن کړم کلاس سټرینګ دی نم. او که چېرې زه په دویم ځل له دغه وروسته دا ټایپ پرنټ کړم پرنټ، اوس زه غواړم چې دغه نم بېرته اساین کړم، نم ته وراساین کړه اینډ نم. که چېرې زه اوس راسم د دې ټایپ پرنټ کړم، عموما به د دې ټایپ تغیر کړي کلاس اینډ، ځکه د انټیجر والیو موږ ته یو والیو انټیجر کنورټ کوي. چې دا د پایتان هغه بیلټ ان فنکشنز وو چې موږ تاسو یې کاروو. یا هم که موږ تاسو وغواړو یو زه راځم یو بیلټ ان فنکشنان موږ تاسو نور هم استعمالولی شو. زه ټیکسټ لیکم، ټیکسټ نیم، دا ټول غټ حروف دي. که چېرې زه دا نیم پرنټ کړم او دا پروګرام رن کړم نو دلته ماته غټ حروف پرنټ کېږي. که موږ تاسو وګورو دلته نیم په غټ حروفو لیکل شوی دی. زه غواړم دغه کوچني حروف ته واړوم، نو پرنټ نیم ډاټ
دا د اور فنکشن دا موږ ته کوچني حروف ته اړوي چې دا هم built-in function و dot is digit function استفاده کوو. که وګورو false is digit function موږ ته دا ریټرن کوي چې آیا دا یو ډیجیټ دی که نه دی ډیجیټ. که چیرې ډیجیټ یا عدد وي موږ ته ټرو ریټرن کوي او که عدد نه وي سټرینګ وي نو موږ ته فالس ریټرن کوي. زه غواړم چې دا یو که وګورو اوس یې موږ تاسو ته ټرو ریټرن کوي ځکه دا یو ډیجیټ دی 2 یا 22 یو ډیجیټ دی. نو دا و د از ډیجیټ فنکشن و چې موږ تاسې استفاده کوو. همداسې نور هم ډېر built-in فنکشنونه شته چې موږ تاسې استفاده کوو. خو بیا هم راځو موږ تاسې user defined functions لرو. user defined function هغو فنکشنونو ته وایي چې د یوزر لخوا ډیفاین کېږي یا ډیکلیر کېږي د ډیپ کیورډ په واسطه چې د ډیپ کیورډ پایتان کې د پایتان لنګویج انټرپریټر سره دا مرسته کوي چې دغه د ډیپ کیورډ په واسطه ورته دا واضح کوي چې دا یو فنکشن دی یا فنکشن ډیفینیشن دی. که چیرې موږ راسو د همدې کلاس لاندې یو یوزر ډیفاین فنکشن موږ تاسې دا کوو یوزر بیا یوزر ډیفاین فنکشنونه خپل ډولونه لري. یو هغه فنکشنونه دی چې هیڅ پارامترز نه لري یعنې د هغه ټایپ که موږ په جواب کې وګورو واید دی یعنې نه ستا څه والیو غواړي او نه ارګومنټس غواړي او نه دا خپله پارامتر لري یا ریټرنس ټایپ لري. یوزر ډیفاین فنکشن لومړی که موږ راسو دا مای چیرې دغه فنکشن موږ وګورو دا داسې یو فنکشن دی چې نه کوم پارامترز لري او نه هم ورته کوم والیو ریټرن کوي. دا د یوزر ډیفاینډ فنکشن لومړی ډول دی. که غواړو دا فنکشن کار کوو یوازې د فنکشن نیم استفاده کوو او قوسونه ورکوو. که چیرې زه دا پروګرام رن کړم وګورو هلو موږ ته راځو. بل ډول د یوزر ډیفاینډ فنکشن دغه دی که چیرې موږ تاسې وغواړو یو فنکشن ډیفاین کړو او دا پارامترز ولري خو موږ ته کوم والیو ریټرن کوي نه غواړو دې ته موږ تاسې یو والیو پاس کړو. دا فنکشن پارامترز لري موږ کولی شو چې دې فنکشن ته یو پارامترز پاس کړو یا یو ارګومنټس پاس کړو. دا فنکشن چیرې زه دا فنکشن کال کوم مای یو پارامترز غواړي ارګومنټس غواړي که چیرې زه دا راکړم نیم ایررز کاما my function to که وګورو دلته نیم دانش چې دا زموږ ستاسې لپاره یوزر ډیفاین فنکشن یوزر ډیفاین فنکشن دا یو ډول نه موږ ته کوم والیو ریټرن کوي او نه هم موږ دې ته ارګومنټس پاسو. دوهم ډول یې که موږ تاسې وګورو موږ ارګومنټس ورته پاسو خو دا موږ ته کوم والیو ریټرن کوي نه. دریم ډول موږ تاسې ارګومنټس هم ورته پاسو او والیو ریټرن کوي. مثال به زه ووایم ایریا یو فنکشن ده چې دې ته موږ دوې والیوګانې پاسو چې یو اورین شو عدد د دایرې او بل پای قیمت. اوس کله چې موږ غواړو دغه ته دوه ارګومنټس پاس کړو ایریا فنکشن ته موږ تاسې ریټرن ایریا فنکشن څخه کار کوو نو دا حتما موږ څخه دوه ارګومنټس غواړي چې لومړی موږ تاسې د دایرې شو عدد چې 5 ده او دوهم ارګومنټس د پای قیمت دی. د پای قیمت موږ تاسې پوهېږو چې 3.14 که چیرې دا پروګرام زه رن کړم ایریا سپیل غلط شوی دی نو ځکه ایرر ورکوي. که وګورو 1.0 چې دغه زموږ ستاسې د دایرې یو مساحت دی موږ پیدا کوي یعنې پای آر مربع یا آر ضرب 2 یا پای آر مربع آر ضرب 2 نه دی پای آر مربع ده نو آر ضرب آر چې موږ وګورو 28.5 چې دا د دایرې مساحت شو. دا دریم ډول فنکشن شو د یوزر ډیفاین فنکشن چې موږ تاسې هم ارګومنټ پاسو ورته او هم ریټرن ټایپ راکوي. خو یو بل ډول څلورم ډول د فنکشن دا دی چې موږ تاسې فنکشن ته ارګومنټس نه پاسو خو دا موږ ته یو ریټرن ټایپ لري. که
square function موږ تاسې لرو. چیرې موږ تاسې ولرو د square function return چیرې راسم زه دغه square function دلته کال کما نو موږ ته arguments موږ دغه square function ته arguments نه پاسو نو دا هم موږ ته یو جواب راکوي. څلور چیرې زه راسم دغه area print کما که وګورو 8.15 او 4 ځکه دغه فنکشن سکویر فنکشن ته موږ تاسې کوم ارګومنټس نه دی پاس کړی او نه دا هم کوم پارامیټر لري موږ ته ریټرن ټایپ راکوي یعنې یو والیو یا ریزلټ موږ ته ریټرن کوي چې دا د یوزر ډیفاینډ 4 ډوله فنکشن لومړی هغه فنکشن ده چې نه موږ تاسې ارګومنټ پاسوو او نه هم ریټرن ټایپ راکوي یعنې نه هم دا ریټرن والیو لري او دوم هغه فنکشن ده چې موږ تاسې ارګومنټس ورته پاسوو خو ریټرن ټایپ یا ریزلټ نه جوړ غواړو. دریم ډول هغه فنکشن د یوزر ډیفاینډ چې موږ تاسې ارګومنټس پاسوو او هم ریټرنس یا ریزلټس ځینې غواړو چې موږ تاسې ته ریټرن کړي. څلورم ډول هغه فنکشن ده چې موږ تاسې ارګومنټس نه ورته پاسوو خو دا خپله موږ ته یو ریزلټ ریټرن کوي. Return value to let a function return a value use the return statement. کله چې موږ تاسې یو غواړو یو value returns کړو نو موږ تاسې عموما کې د return statement کاروو چې موږ تاسې ته یو value return کړي. زه غواړم چې یو function declare کړم. my function ته زه مثال یو عدد نمبر arguments یو parameter لري نمبر زه غواړم یو arguments the function to pass come on the function return the number هغه ضرب دوای د چنده ماته my file چیرې زه دا پرینټ کوم د 5 د چنده چې لاستې هغه ماته لیش موږ کولی شو داسې هم یو فنکشن کال کو چې print my function 5 یعنې په print function کې خپل دا فنکشن کال کو او داسې هم کولی شو چې یو وریبل دا یا assign کو یو فنکشن لري نمبر او لا غوړو سمور تاسې دغه نمبر پرینټ کو په مختلف ډول موږ کولی شو چې فنکشن که وګورو اته چې دا د مختلف ډول د فنکشنونو قاعده و چې موږ تاسې کولی شو فنکشنز کال کو. The past statement function definition cannot be empty. کله چې موږ تاسې د یو function definition کوو یا define کوو دا هغه به empty نه وي یعنې body به د function empty نه وي یا به د function کوم scope چې دی هغه به empty یا خالي نه وي. But if you are some reason have a function definition with no content لیکن کوم وخت موږ غواړو چې موږ function به definition هیڅ content ونه لري یعنې دا یو empty definition ولري put in the past statement to avoid getting an error. موږ تاسې په هغه کې د past statement ایږدو چې موږ ته کوم error په لاس رانه کړي. مثال دغه زما function definition دی دا empty ده که وګورو موږ ته هیڅ error نه راکړي که چیرې زه دغه پرېږ کړم نو موږ ته identification چې دا و د past statement کار. نو که موږ غواړو چې زموږ function د ځینې وجوهاتو له وجې د دغه definition empty وي او error رانه کړي نو موږ تاسې د past statement کاروو یا keyword کاروو چې موږ ته کوم error نه رانه کړي. ته بیا ښې چارې